perdonarme, madre de Rulén y tío. ¿Dónde está tu caridad, Lana? Estar aquí. La barra de mi madre, yo no sé si esta bandera se baje mucho de por mi hasta. En bochito de por lo que aquí. Dice todo el día. Se está aquí pinizando, sacar maruca. Está aquí pintura. دا ویډیو تاسو وکړه په سوشل میډیا د سحر نه دا ویډیو وایرل ده او په دې کې ویلې کیږي چې د ریحانزیب کوم مور بیبي چې دا هغې یو پیغام راغلی دی او څه کسان دا ویډیو هغه شیر کوي او پکې وایي چې آیا دا د ریحانزیب کوم مور چې ده وایي هغه ده د دې حقیقت څه دی او آیا هغې کوم پیغام چې جاري کړی دی هغه څنګه رنګې دی نو نن به په دې باندې مکمل خبره تاسو سره په دې ویډیو کې کوو داسې چل دی دا کومه ویډیو چې هغه خلک شیر کوي تاسو په سر کې و هم کته د دې ویډیو د ریحانزیب د مور سره څه تعلق نشته او نه دا د ریحانزیب مور ده چې مونږ دا وایو چې دا کومه ویډیو چې دا هغه ده نو زه تاسو ټولو هغه کسانو ته یو پیغام جاری کوم کم چې دا په ټیک ټاک لاري او د سوشل میډیا د لاري شیر کوي او پکې دا خبره کوي چې دا د ریحانزیب مور ده نو په دې کې څه حقیقت هغه نشته ځکه دا یو ورور دا ویډیو ریکارډ کړي دا کوم د بونیر سره د هغې کوم تعلق چې دی او د نن نه تقریبا 10 میاشتې مخکې دا ویډیو اپلوډ کړې وه یعنی یو غریبه ښځه وه او هغې چې کوم دی داسې بچي او څه بیمار وو او هغه ویډیو یې کړې وه نو اوس خلک هغه ویډیو رلي او د بره پی د ریحانزیب تصویر ولګی لاندې ورسه ولیږي چې د مور بیبي پیغام او داسې مختلف قسمه خبرې نو ما هم په دغه نسبت سره کوم تمنیل څه جوړ کړی وو ما ویل چې دا کسان هغه دې ویډیو نه خبر شي او دا ویډیو هغه په زول نه شیر کوي ځکه چې یو ویډیو کې حقیقت څه نه وي نو هغه تاسو ولې شیر کوئ دغه لنډه شان ویډیو وو دغه معلوماتو تاسو سره شریک کړو انشاءالله بل ویډیو کې به میلاوږو الله حافظ.